السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، نبذل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما، ربي زدني علما، ربي زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم، كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض، فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله، إنه قوي شديد العقاب. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. سورة مؤمن سليرشتم سفارة آيات نمبر يوشتم. أولم يسيروا في الأرض، د دې ځاین الله تعالی تخویف دنیوي بیانې مشرکانو د عالم کې او مکی والو، تاسو له تجارت د پاره کله شام ته روان یې او کله چې کوم دنو یمن ته روان یې، نو تاسو چې کله شام او یمن ته ځئ نو د عادیانو د سمودیانو په لاره باندې د غی په کلو باندې ستاسو تک کیږي، نو تاسو په هغوی باندې نظر واچوئ، وګورئ که مالونه دي نو الله هغوی له ورکړو، که طاقت و نو الله هغوی له ورکړو، که ځوانۍ وي نو الله هغوی له ورکړی وي، هر قسمه انعامات الله هغوی له ورکړو. تاسو دا غی دې کندرات نه عبرت والی چې دا غی دا کندرات غی په کوم نخرو تماشو باندې آباد کړو، مضبوط مضبوط کلاګانې جوړې کړې وي چې لا در اوسه پورې هغه موجود دي. بل الله وی وما بلغوا معشار ما آتیناهم، تاسو لا دا غی لسمی سیدم نی رسید دی، وما بلغو معشار ما آتیناهم، ما کیوالو تاسو لا دا غی لسمی سی قدر تا نی رسید دی، چلا غی لکم طاقت ورکڑو، کم عزت ولا ورکڑو، کم مال ولا ورکڑو. خو یاد لرئی گوری دا کم نقصان چې په تاسو کې نن موجود دی د شرک والا، نمدک نقصان باغی کی موجود ہو، اور دی نقصان دو وجہ چید اللہ پا گرب کی رالل، اللہ تعالیٰ نیستا و نابود کلو، تس نسکلل، دنیا تے او خودل چی بھائی دنیا کی جہر سکی گی اندہ اللہ پا فضل بانی و دا اللہ پا قدرت بانی کی گی، چید اللہ امداد دا سرنی نصب ہو کی اللہ غی نیستا نابود کلو. نبی فرمائل اولم یسیرو ایدین گرزی فی الارضی پر اسمکہ کی
فینظرو چې دی وګوري کیف کان عاقبت الذین سرنګ یو انجام دا کسانو کانو چې دی من قبلهم وړاندې د دی نام دی دوره عبرت د پاره نه ګرځي په کار د چې دی وګرځي د کور وزي عبرتن چاپېره وګوري چې دی نړوان دي کوم خلکو د هغې انجام بیا څه و کانو ادی هم کانو هم ادی اشد دا ډیر سخت من هم د دی نه قوتن په قوت او په طاقت کې واسارن او په آبادۍ کې فی الارض په ځمکه کې چې پرېښودي د هغې لره تاسو وګورئ که نه څومره لوی طاقتونه الله هغې له ورکړي او دا ځمکه یې څومره آباده کړې وه سور لوی طاقت الله غی له ورکړو وی دا غی د ټولو نه ادنا او مندرې سړی چې د ټولو مندرې شپې ته غځو په بره باندې چې کوم دی نو ځه څلور نیمې شلې غځه سل غځه شپږ شلې غځه دا د هغې یو یو سړی و او چې یو بل سره به جنگ شن یو بل پسې به د کجورو بوټي را لړول د کجورو ډکې ته چې به یې لاس اړم که نیغ به یې راوباسلو داسې طاقت ول الله ورکړو موږ نن د جوارو ټانټه نه شو را لړولې د ویښ نه او هغوی به چې کوم دی نو د کجوري بوټي را لړو اوس دې نه تاسو عبرت والی چې کم باډي به وه کم طاقت به و کم صحت به و او د غټانو نه به چې کوم دین تراشل او باغی کې به ځان له کورونو جوړول خو چې کوم مرکزی خبره واکم مین سیزو توحید د الله تعالی ناخو اثر نو د پیغمبر خبره منل لازمی نه اثر نو چا اثر نو بس الله تعالی په خپل ګرب کې راوستل فأخذهم الله ونؤني والدي لر الله تعالى بذنوبهم بسبب دو گناهون دو دي مقصد دایت داري چه دا عرص و سرو خودی ولا بیا ایس پای دا ورنکلا فما اغنا عنهم ایس پای دا ورنکلا دیتا دو دی دی مال دو دی دی زائری سیزونو دی پا کار رانه لل وما کان لهم او نو دو دی دو پارا من الله د غذاب د الله تعالی نه مې واقع څوک بچ کوونکی او چې د الله په قهر کې راګیر شو که نه بیا چا خلاص نه کړل وما کان لهم من الله من واق نو د دوی دپاره د غذاب د الله تعالی نه څوک بچ کوونکی محفوظ کوونکی چې د الله په قهر و غضب کې رالل ایس نه ولا مال پیدا ورکړه نه ولا طاقت پیدا ورکړه نه ولا ایشي پیدا ورنکړه دا غذاب په دی باندې اولی راغلی وو یو منټ دا غذاب په دی باندې اولی راغلی وو نو دا ذالکه چې کوم دی نه علت د غذاب د پاره ذکر کوي دا دی الله په خپل قهر او غضب کې اولی رہی سار کړل نو دا ذالک دغې لپاره علت دی ذالک دا غضب بانهم په سبب د دی باندې کانت چې او تا دی هم چې راتلل کړو دی دا رسولهم پیغمبرانو د دی بل بینات په معجزو ښکار او سرام ذالک دا غضب د دی بانهم په سبب د دی باندې کانت تا دی هم کانت چې او تأتیهم چې راتلل کړو دی ته رسلهم پیغمبرانو د دی بالبینات په ښکاره او معجزو سره نو فکفرو دی دې کفر وکړو انکار یې وکړو پیغمبر ورته راغی د الله توحید یې ورته بیانو دی ترې انکار وکړو نه موږ خو تا نه منو نو بس چې دی کله د الله د پیغمبرانو انکار وکړو الله تعالی په خپل قهر کې رایسار کړو ذالک دا غذاب مذکورا بانهم بسبب د دیوانی کانت چې او تا دیهم چې راتلل کړو دی دا رسولهم پیغمبرانو د دی
بالبیناتی بموجزو خار او سرا فکبرون دی کبر کو فاخذهم الله اونی ول دیلر اللہ تعالی په سبب د کبر د دی انه بیشک اللہ تعالی قوی طاقت والدی شدید العقاب اس غذاب ورکون کرے دلہ نیول بیا دس سر سم ندی دلہ گرب بیا سر سم ندی لگا سورہ ہود کی تیر شو فما اغنت عنهم آلہتهم اللتی بیا پیدا ورنک لدی تا دی خدایانو آغا خدایانو چی دی برابلل ولقد ارسلنا موسى بآياتنا مخکې وی چې دی پیغمبران برالل نو دی به دغه تکذیب وکړو پیغمبران و معجزات پیش کړل دی به انکار وکړو اوس الله تعالی یو تفصیلی نمونه ذکر کړي په هلاکت د فرعون هامان او قارون چې دې سرنګ انکار کړو او موسی علیہ السلام دې د کوم معجزې وړاندې کړې وي نو دا د هغې لپاره یو نمونه ده ولقد ارسلنا په تحقیق سره لېږلو موږ موسی علیہ السلام بآیاتنا په معجزو زموږ سره و سلطان مبین او په امسا ښکاره سره امسا ډانګوری ورته موږ وایو دا اوس یو تفصیلی نمونه ذکر کیږي مخکې خود دا وی کنه چې الله جل جلاله دی هلاک کړو ولی هلاک کړو چې پیغمبر بو دراغ اند خبره به نه منله توحید نه انکارو نو سوی د دې دا عقیده پر یو نمونه پیش کړي وګور موسی علیہ السلام سوره معجزې پیش کړې وي او بیا خاص کر په معجزاتو کې ټول نه غټه معجزه هغه امسا وه چرا غزار به کړن خامار به تینه جوړ شو چې بیا به ورته لاس کړن د هغې نه به بیا ډنګوری جوړه شوه زموږ استاد محترم رحمه الله هغه به دا ثابته بیانوله دا قانون به بیانو وی چې کله سلطان مبین د موسی علیہ السلام په واقعه کې ذکر شي چې کله د موسی علیہ السلام په واقعه کې سلطان مبین ذکر شي وروسته وګوره کدا بیان فرعونیانو ته نو بیا به دینه مراد امسا وي او که چیرې دا بیان بنی اسرائیل ته وو نو بیا به د دې نه مراد تورات شریف وي اوس دلته کې دا بیان د موسی علیه السلام چې دی نو دا فرعون ته دی الی فرعون فرعون ته نو دې وجې د سلطان مبین نه مراد چې کوم دی نو څه شی دی د سلطان مبین نه مراد امسا ده ولقد ارسلنا بتحقیق سرا موږ لېږلو موسی علیہ السلام بآیاتنا په معجزو زموږ سره و سلطان مبین او په یو دلیل ښکاره سره چې امسا وه الی فرعون فرعون ته و هامان او هامان ته و قارون او قارون ته فرعون هامان او قارون ته اوس صرف موسی علیہ السلام خدای در واڼو ته نه وتلې پوره بنی اسرائیلو ته کپتیانو ته راغلی وو پوره قوم ته راغلی وو خو د دې درې واڼو تخصیص د دې له وجې نه وشو چې دوی د الله تعالی بادشاهی ورکړې وې دوی د الله تعالی مالونه ورکړي وو اقتدار یې ولې ورکړ وو نو د هغې په نشه کې دومره مس پرادو چې موسی علیه الصلات والسلام عظیمه دشمنی دی قبول کړه د موسی علیه السلام په مخالفت کې دی لوی کردار ادا کو
او سره د دینه چې بچای و سلام وی او مالونه و سرم و دار سو سره و، لیکن چې د الله قهر راغین بیا ولې ایشی پیدا ورنکړه. فرعون تاسو پیژنئ چې مشهور بادشاه و د مصر، بار بار ذکر شوی دی، یو لوی جابر و. او هامان چې و نو دا وزیر د فرعون و. دا غټ وزیر و د فرعون سره. او قارون چې و نو دا د موسی علیه الصلات والسلام د تره زوی و. د قارون پوره تفصیلی واقعیا په سورې قصص کې تیره شوې ده. نو دی به هر یو دور کې موسی علیه السلام ته هر یو خپل خپل کس به وي ته مونږ ته معجزې وښیا، چې ته وایې چې زه د الله پیغمبر یم، تا سره څه معجزه ده په دې باندې. نو چې کله موسی علیه الصلات والسلام دی ته معجزې وښولې، نو فقالو ساحر کذاب، دی وی او دا خولی جادوګر دی، دروغجن دی. موسی علیه السلام ته معجزات وړاندې کړو د دې لپاره چې دی ویریږي او الله طرف ته راشي. نو دی څه وی؟ دا خولی جادوګر دی. الى فرعون، فرعون دا، و هامان، و هامان دا، و قارون، و قارون دا، فقالوا وی دی ساحر دا، جادوگر دی، کذاب دیر دروغجن دی، دروغجن. فلما بس ارگلا جاهم چراغ دی دا، بالحق پا حقوان دی، من عندنا دا طرف زمانگنا، چکل راغ دی دا، موسیٰ علیہ السلام، پا جا کی زمیر، د هو راجې دی چاته؟ حضرت موسی علیه السلام ته. فلما جاءهم بالحق، هر کله چې راغې موسی علیه السلام دی ته په حق باندې، او د حق نه مراد دلته کې نبوت دی او بیان د توحید دی. ان چراغ انسی و دووی قالو دیوی اقتلو تاسو او جنی ابنا اللذین زامن دا کسانو آمنو چیمان روڑ دی معهود د سرا وستحیو جوانده پریگ دی نسا او مخزید دی دوی ممانو کا وستحیو بی حیا کئی نسا او مخزید دی نو دا سب خکول دو علکانو او بی حیا کول دی جنکو دا دو واری شیو. یو چه کلا موسیٰ علیہ السلام و السلام لا پیدا شوی نو، نو فرعون یو خوب ولیدو چه دی فلسطین دا غاری دی بیت المقدس دا غاری یو اور روچت شو، او راغی د مصر نه چاپیره تاو شو. چې دا خوب یې کله هغه خپلو کاهنانو ته بیان کو، نو هغوی ټولو ورته دا خبره وکړه چې په دغه بني اسرائیلو کې به یو ځوان پیدا کیږي او ستا د حکومت د ختمولو ذریعه به ګرځي. نو فرعون خود خپل زمانی یو لوی زناور و، اوس دې ته بیا هغه ونه کتېدل چا به څوک یو کم ځای کې بهی، خو بس اډر جاری کو وی په بني اسرائیلو کې چې کم ماشومان پیدا کیږي نه تاسو ولاله وی.
نو سور ما شومان چې په بنی اسرائیلو کې پیدا کیدل نو دی بالا لولو چالی گری دول زرا چالی گری دی اویا زرا دا ما شومان دی علال کلو چالار کلنو پیرونیان نالیلو پیرون تکی ناستل وی سیب اخپلو کی او خبر گو من خلی گیایو دیل لکان لالو جنگای ولی پریدو او بیاو دا سپک نظر دا کو چې من دی دا جنگو سر نکان کو دا دی دا خزو سر من نکان کو دی خو من خپل دیکانان گنو نو چې دا کوم پوزیشن دی نیو رس بدا سراشی یو رز بدا سراشی چه ده دی الکان بطول ختم شی و جنکای به معطل پاتی شی نو نسل به ختم شی نو بیا به زمنگا خدمتون سوک گئی منگلا پیرغون دا خبر زین تا پریواتی دا او حکم جاری که چه ده نن نباد یو کال لکان لالوی او یو کال ما لالوی وزدت دا پتنو چه کیده شی چه دا ماشوم چه زدت نیر کم پا آن کال بانی پیدا شی چه پکی سب خانی خو اللہ و تخپل تدبیر خو و مکرو و مکر اللہ دا خلکم مکر گئی خو اللہ وی زماد مکر و دا تدبیر پا مقابلہ کی د خلکو مکر ایست نه دی الله جل جلاله و ته داسې چل وښو چې هارون علیه السلام په کال باندې پیدا شي چې په کوم باندې ذبحه نه وه او موسی علیه الصلات والسلام په هغه کال باندې پیدا شو چې کوم کال باندې ذبحه کولو دا غی واقعی بے سور قصص کے تاسو ویلے وا چمور پا سندک کی واچا و بو کی واچا و بیادیو سات و دا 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 حاقو چا اللہ سے غواری نک شاندی کی گی نو یو دغ وقت کی زب خشی وا او دوی ما زب خد زانانو چی پا بنی اسرائیلو کی راغلی وا چما شمان بیو لالالول نو چې کله موسی علیه السلام د ایمان دعوت خلکو له ورکو نو فرعون او د هغه ملګري په تشدد کې رالل غصه کې رالل او مسلمانان ته یو ټیس رسو دی یې دباول دمکی ولې ورکوله نو د دوی بچي به د دوی مخې ته لالول او دا ګرانه خبره چې ستا بچی مخې ته لالیږي څنګه به برداشت کوي په دې آیت کې الله تعالی د دغه دویمې ذبحې بیان کوي دا دویم ځل باندې د موسی علیه السلام په ژوند باندې چې کومه ذبحه شوې وه قالو اوی دی اقتلو تاسو ووژنئ ابناء الذین زامن دا کسانو آمنو چې ایمان راوړی دی دلته ګوره دا مراد دی هلته بیبی هلکان ولا لالوی نالتا که لالول چون دی یاری دی نو چه اسی نا چه غماشون پا دی که پیدا شی او دلتا که سووی دا مومنان و زامن لال کئی وستحیو او بی حیا کئی نسا هم لون دی دی وستحیو جوانده پریک دی نسا هم خزی دی دی دوال مانی کی گی وما کئی دل کابیرینا نو من سبر کابیرانو الا پی دلال مگر پنا کامی کیوام الله وی د کاپیرانو منصوبه نه وه مګر ناکامه ضایع دی چې سره پاره کول هغه ونه شو وقال فرعون ای فرعون
ضروری پریک دی مال را اقتل چزو وجنم موسی موسی علیہ السلام ولی یدعو دے دی رو بلی ربه رخ پل لرام نو یو کول داری چی موسی علیہ السلام دا پیرون تا با دی خپل وزیران و خپل خزی دی دا مشور ور کولی چی گوار موسی علیہ السلام لگو دی ور نڑی دا یو حق پیغمبر دی و بنگ مالی بدا اللہ غذاب راشی بازی وی دا د موسی علیہ السلام سره پټه همدردی و ته دیر وجنه بیده توی چه وجنه بینه خدا پا آغا وقتی چه دا کول محمول شی پا حقیقت بانی او بازی وی نا دا کول محمول نده پا حقیقت بانی بلکه دا پیرون اسی چه غی جوڑه کلی پریمی دی لر را لرا کئی زوزمه دا موسی علیہ السلام وجنم پریمی دی لکه بازی وقتی او بیخون دا سڑی پا جنگ کی اسی چه غی او باسی تاسو دما پری دی تو تاسو ته ما پرې چا نیولې نی خاصې د دباولو دپاره د دمکۍ دپاره چغې وباسي نو فرعون د موسی علیه السلام خواله هم نشدلی هغه چې به امسا را خلاصه کړه ده به په شا باندې رټ واخېسته که نه دې د هغه خواله نشدلی هسې د دمکۍ دپاره وی ځان یې زور ورکو وی مالک دده پرېږدی تو خواله به ځې څنګه وليدعو دي درو بلي ربه رخبل اني اخاف يقينا زيريكم ان يبدل دا چه ديو بدل کی دينكم دين ساسو نور می سپروا نشته دي علالي خدا زيو کنه غم وسه د خپل حکومت او دې نور می سپروا نشته خو تاسو له دا دین ختمول غواړي او ان يظهر في الارض الفساد يا دا چه دي بغال ظاهر کی بریزمک کی فساد لرام د دین یریګما چه فساد غالب کی مراد د فساد نصرې حکومت باندې قبضه کول دی لکه سوره اعراب کې دا مسله تی رشی وا یریدانی ان یخرجاکم من ارضکم د دې دوالو غره مقصد داری تاسو د خپل وطن نو باسل غواړي او پر ازمه کې باندې حکومت قائمول غواړي امام قتاده رحمت الله علیه وی وی مراد د فساد نس شه دی د الله طاعت دی عبادت دی نو پس مکه باندې به د الله طاعت او عبادت خور شي او بیا به ماته څوک واخوان نه شي وقال موسی وی موسی علیه السلام موسی علیه السلام چې فرعون په دې اراده باندې پوښتنه دعا وکړه این نیز چه ما غستو پنانی سم بی ربی پرب زما و ربی کما و پرب سا سبانی من کل متکبر انده هر یو متکبر لا یؤمنو چی ما نرادی بیوم الحساب پرزی حساب بانی موسیٰ علیہ السلام سو بی یا اللہ ز پنانی سم پتا بانی او کون تیم دوی استعینو باللہ من کل متکبرین من کل شر متکبرین د شر د هر یو متکبرنا بس دا ډیر دی جی ترجمه ته ګوری اولم یسیرو ایدین گرزی فی الارض پر ازمک بانی فینظرو چی اگوری کیف کان عاقبت الذین سرنگو انجام دا کسانو کانو چو من قبلهم راند ددینا کانو دیهم ادی اشد دا سخ منهم ددینا قوتا دتا قدنا و اثارا او اباد کلی و فی الارضی پدی ازمکا کی اباد کلی و پدی ازمکا کی پری خودی دیا غیل را فاخذهم الله نونی والدیل را اللہ تعالی بی زنوبهم پا سبب دا گناہون ددی بانی وما كان لهم او نو د دې لپاره من الله د غضب د الله تعالی نه مې واقع څوک بچ کوونکې ذالک دا غضب مذکوره
بأنهم بسبب دديباني كانت شؤتاتيهم راغلي ودي تارو سلوم پیغمبران ددي بالبينات بموجزو خارو سرا فقبرو دي كبر قلو فاخذهم الله نؤني والدي لر الله تعالى إنه بيشك الله تعالى قوي طاقت والدي شديد العقاب سقزاب ورقون كده ولقد أرسلنا بداقيق سر منغ لقلو موسى عليه الصلاة والسلام بآياتنا بموجزو زمان سرا وسلطان مبين نو بمساخ كار سرا إلى فرعون فرعون دا وهامان وهامان دا وقارون وقارون دا فقالوا وي دي ساحر كذاب دا پیغمبر چکم دي ساحر جادوگر دي كذا ساحر ساحر دي كذاب دروجن دي فلما جاء عمر کل چراغ دي تب الحق پا حقوان دي پا توحید او پا رسالت سرا من عندنا دي طرف زمانگنا قالوا دي وي اقتلوا تاسو قتل كي ابنا الذين زامن دا کسانو آمنو چی معنی رول دي وستحيو جوان دي پریک دي نساء اهم خزد دي وما قید الكافرين ند منصوب دا کافرانو الا في ضلال مگر بنا کامائی کی زائرہ وقال فرعون وي فرعون سرون پریک دي مالرا اقتل زو اوجنم موسى موسى علیہ السلام وليدعو دي درو بلي ربه رخب لرا اني زجم اخابو يريق من يبدلا دا چه دي ببدل کی دينكم دين ستاسو او ان يسرا يا دا چه دي بغا زائر کی پل ارضی پس مکا کی الفساد پساد لرا وقال موسى وي موسى علیہ السلام اني زجم غستو پنانی سم بربی پرب زما وربكم وبرب ساسو مانی من كل متكبر اند شر هر يوم تكبر كون كنا لا يؤمنو چی مان راڑی بيوم الحساب برزی ساب باندی پاخیرت مانی صدق الله العظیم صدق رسوله النبی الكریم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين خجی دا ملګری وی چې موږ ته د محرم د روجو باره کې ووایه لارز اشتی جی بیا بته ووم ښه نهم او لسمه دا خو نن د محرم دوی مرض ده که نه نو نهم او لسمه یا لسمه یو لسمه خلک نیسي انشاءالله چې رضی راکمی شین بیا بته پوره د هغې تفصیل ووام که خیرې او د روجو فضیلت بته ووم چې په دغه رض باندې روجه نیول څنګه دي او دغه رض باندې نور څه اعمال کول پکار دي انشاءالله په دې بته پوره تفصیلي خبره که خیر خیریت بیا ووام ښه دا تفوس چا کړی دی چې د رضاعت باره کې رضاعت دی ته وایي چې یو زنانه ولګي ماشوم له پای ورکي نو د دې خو چونکې دې کې بعضې مسئلې داسې دي که نه چې رضاعت شو نکاح شو طلاق شو میراث شو نو دا مسلې لګون ته کې په میسج باندې تپوس کول او پیپم جواب ورکول دا ګران داسي چې کله کله په دې کې یو کس مخکې رستو شي تا یو شان دی ویلی او د کوم مفتي نه اچانه تپوس شوي دغه ذهن ته جواب خو تاله د مسلې مطابق درکي خو هغه سوال غلط راشي نو نقصان به وشي د دې د وجې نه اول خو کوشش دا وکړي ستاسو په کلي کې الحمدلله ښکلي ښکلي علما او مفتیان شته دي دغې نه تپوس وکړي او که داسې نه چې خامخا تپوس کول غواړي نو بیا مخامخ راشي د رضاعت شو د نکاح او طلاق شوه د میراث شو نو دا مسلې تپوس په ایپ باندې ګران په دي هسې ده چې نقصان پکې وشي او بیا نور خلک یې واوري نه هغه بس خپل کور باندې قیاس کی نو دا د پوره د یو حرمت او د حلت مسله ده د دې د وجې نه داسې جواب دې ځای کې لږ ګرانې ښه د یو خبرې خیال ساتئ نن سبا په دې جمعاتونو باندې دا مدرسو والا ډېر ګرځي موږ پلان کوي مدرسې نه رالو چانده کوو موږ پلان کوي مدرسې نه رالو چانده کوو دې کې لږ ته احتیاط کوئ اوس پرون ما ته ویلی شو چې دوه درې څلور واړه دي ماشومان دي بس هیله به د دولس دیارلسو کال وي نه ورسره د مدرسې څه پیټ شته دی نه ورسره مهر شته دی او بس داسې غیر ذمه دارانه طور پټکي مټکي والی دي او په جمعاتونو ګرځي او موږ پلان کیځای کې مدرسه را پلان کیځای کې تغیر پر چندې کوي نو دې کې لوگوں ته کې سختی کوي دور نرمی م کوي تپوس نه کوي او لوگوں ته کې دا کوي ځکه سینا الله دې نه کی الله دې نه کی دا زمنګ دا مدرسې چې دین دا ډېر بې عزت ادارې دي الله دې نه کی داسې خلکو د وجه نه مدرسو ته ټېسو نه رسی نو دا مې ته درخواست دی چې ستاسو جمعه ته څوک راځي لوگوں ته معلومات کوي لوگوں ته کې لکه زه به د خپله واقع وم یو دوه کاله مخکې
منګه په دې موټروی باندې روان شو ددلو چرسدی ددلو زما سملګری دی وی دغه ځای کې موټروی نه لاندې مدرسې یاد کړه وی دا پلان کې مولوی صاحب جوړی او داسې داسې بس پای باندې خبرې زمونږ شوې نو ماتیا وا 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 مې داسې یو کس زمونږ جماعت ته راغلی و هغه د دې مدرسې حواله ورکړې وه چنده غواړي نغما ته وی چې ګور لږ پام کوه دا کس چې کوم دی نو ګور دا ګڼکپ دی او دغه مدرسې سره د تعلق نشته هغهسې بس اتفاقاً څه وخت بعد بیا راغې چې بیا راغې نو ما موس کو موس ته زه فرض و د مخکې کېدم نو ماته وی چې یاره زه اعلان وکړم د مدرسې دپاره ما ته یې دره کومه رسې دپاره اقامت شې او مخمې ته راوړم ای کومه رسې ده وی د پلان کې دي نو ما ته یې ورې که هغه نه زه لږ تپوس کومه نو وی نه جی ته څنګه وایې تسلي وایې زه به ته وکړم دا زه مدرسې دپاره غواړم مې ښه ما بیا زه خیر اعلان وکړه بس ما صرف اسی ته بوسو کو نو په موس کې ما ته رنګونه راتلل نو ما چې مونږ سلام وګرځو نو چې زه داسې راتلم شاته ما موبایل له اوچت کوي څوک دي ان دا کس په ما پوه شغوي کې دی چې دغه ته رنګ کوي او اعلان یې کړو زموږ جومات کې او چې ما سو سنت او وی تر کول موستن ټیم او تا شاته مې وکتل سړی تښتېدلو بیا چې ما معلومات وکړو نه یو ګڼکپ سړی او ځان د پارې چنده ټولوله او د مدرسې پیړې هم جوړ کړو نو لږ غونته کې تپوس کول په کاري ورته وایي مال دغه محتمیم سیم نمبر راکتو یا دغه مدرسې چې کوم ناظم دی تیر رالیږلې مال یې نمبر راکا او بیا داسې چې هغه دا واړی یو یا داسې غونته کې چې بنده په شکل نخکاری چې دا صحیح نه دی او د مدرسې حواله ورسره نی نو دی له بیا چندې مندې مور کوي ځکه یو وخت به داسې راشي چې ګورئ دا مدرسې به خلک په دې چل بیا بدنامی نو دی نه دی لږ خیال وساتی ښه الله دې زمونږ استاسو او زمونږ د دې ښکلي دین حفاظت وکړي الله دې د هر قسم ناکار خلکو د مکر او د شر او پریم نه وساتي دعا وکړي چې الحمدلله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید المرسلین وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم کریم رب ته زمونږ نه رضا شي الله زمونږ دا سبق په خپل پاک دربار کې قبول او منظور کړي الله تعالی نه رضا شي الله تعالی نه رضا شي الله چې ته په خوشحالي کې اکار زمونږ نه والي چې ته په خپګي کې دغه رضا شپو نه دغه کار نه دغه بد عملونو نه دغه ناس نه دغه مجلسونو نه مونږ ټول ساتي الله مونږ د خپل محبت راګي خپل رضا را لراګي الله زمونږ او د دې ټول په ژوند کې برکت کړي په صحت کې را ل برکت کړي استقامت را ل راګي الله زمونږ ټول تقوا طهارت اخلاص نصیب کړي سور مشران زمونږ پات شوی دی الله کا شران پات شوی دی د دې سبق ثواب او تمنګ بخله دی الله دی او تو رسول کی او الله سور چې ژوند دی سوګ بیماران دی په کوم مسله کې مبتلا دی الله غټول له صحتونه ورکي الله غټول د صحتونه ورکي الله ټول مریضان له صحت ورکي الله زمونږ په اولاد کې برکت کی زمونږ په مال کې برکت کی زمونږ په رزق کې برکت کی او الله مونږ ته دا ګرمي بدله کې خپل موسم را لرا کی الله دا درې سلور ورځې ډېر ښه موسم الله دا موسم بیا کشان دی یخ کی الله مسلمانانو ته آسان کی الله مونږ ته خپل عبادت توفیق را کی ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين